ندې وینا د پیغمبر نمونه چې کوم ده حسنه خدا خو کامله نه ده. نو کامله ده چا غده وحید الدین صاحب غامدی پتہ نه لګی چې امریکا امریکا یادې کی یو يهودي يهودي یادې کی څه یادې خدای یاد ولې خدا خبره به بیا نه کوله دا غامدی دا خبرې کوي. دلته دوه خبره توقع ده. اول دا چې یو صاحب ده په هندستان کې ناغه وی چې د پیغمبر نمونه چې کوم ده اسوه حسنه ده خو اسوه کامله نه ده. هغه د هندستاني فکر نماینده ده. ہمیشہ دا پارا دا اسلام و دا کفر خبر راشی دا طول دا کفر پا ارکی پروت. نو دا پیغمبر مبارکی وی چی قرآن وی چی دا اسوہ حسنہ دا خو اسوہ کاملہ نو اللہ دی تبا کر اسوہ کاملہ دا چا آگا دا بیا تو خو ما تا بیا اسوہ کاملہ دا گاندی آگا اسوہ کاملہ دا نو بیا کلا ہوا یا کنا چی پیغمبر نمو نمو گاندی تا پیغمبر ویم نو بیا نیرو تا پیغمبر ویا قرآن خو وی دا حسنہ دا او پا حسن کی کمال راغ او جمال راغ او عرص پا کرال یو درہم خبر دیر زیادہ ہم دا آغا سدہ اگر دادا چی کم خلق ہوئی چی حدیث حجت نہ دے نو داغن دا تپوس کیو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسوہ چی دا اسوہ چی اللہ تعالیٰ وی دا اسوہ تن حسنہ دا اسوہ حسنہ یواز دا اگر خلق دا پارا دا چی اگر وقتی موجود ہو کزمون دا پارم دا نو دا قیامت پورے چی کم خلق را روان دی دا غی دا پارا دا پیغمبر پا جون کی اسوہ حسنہ دا دے مانا دادا چی دا پیغمبر سیرت محفوظ دے نو دا پیغمبر سیرت محفوظ نہ وے نو دا قیامت پورے دا خلق دا پارا با اسوہ حسنہ سندہ وے وذكر الله كثيرا والله تعالى دير يادي دلته دو خبر توکیدا. اول دا چې یو صاحب دی په هندستان کې ناغه وی چې د پیغمبر نمونه چې کوم ده اسوه حسنه ده خو اسوه کامله نه ده. هغه د هندستاني فکر نماینده ده حاجی. او دا نمونه ورانول خو ښه کار نه خو حاجی اوس که دا هغه د دې نوم د ته معنا وکړم نو حیران بشي حاجی. نو تو کو ہندوستانی فکر ماتا وے ہمیشہ دا پارا دا اسلام و دا کفر خبر راشی دا طول دا کفر پا ارکی پروت. نو دا پیغمبر مبارکی وی چی قرآن وی چی دا اسوہ حسنہ دا خو اسوہ کاملہ نو اللہ دی تبا کر اسوہ کاملہ دا چا آگا دا بیا تو خو ماتا بیا اسوہ کاملہ دا گاندی آگا اسوہ کاملہ دا نو بیا کلا ہوا یا کنا چی پیغمبر نمو نمو گاندی تا پیغمبر ویم نو بیا نیرو تا پیغمبر ویا حاجی مہاتما گاندی تا پیغمبر ویا بیا چی دا آگا نمونہ دا چا نمونہ دا کامل نمونه ده چا ده قرآن خوی ده حسنه ده او پا حسن که کمالم راغه او جمالم راغه او عرص پا کراله یو شکی چه حسن ده خود ده مانا ده چه پار ده آسر ٹک ده کنه چه نیمگرتیا پا که ده نو پای که حسن ده کم جنگ راغه نو قرآن ده حسن لفظ ده ده پار ویج ده پا ده طول خوبو مانه حاوی ده حسن ده لفظ پا ده طول خوبو حاوی ده پا طول کمالاتو نو پای که کمالم راغه نو دے وینا دا پیغمبر نمونہ چکا مدہ دا حسنہ خدا خو کاملہ ندا نو دا کاملہ دا چاگا دا حاجی وحید الدین صاحب وحید الدین خاجی یو خبر داشت دیم خبر دادا چی اسوتن حسنہ مانا دادا چی دا پیغمبر بجون کی یواز دا میدان جہاد خبر نکی پہ ہر لے آسر دا پیغمبر بجون کی کاملہ نمونہ دا یواز دا د میدان جهاد خبر نه ده خو د میدان جهاد خبره پکې ذکر اعلی چې دا پکې یې رنه کې اسنه چې په مانځه کې نمونه یادې او په روزه کې او په تهجد کې نمونه یادې په اخلاقو کې او په گاون کې نمونه یادې خو په جهاد کې نه یادې په جهاد کې بیا د بل چانه چلی زده کې نه نه دا د جهاد په میدان کې نمونه ده نو د جهاد په میدان کې نمونه ده نو دا خدا شه ده دا خدا شه وخت دی تا پکې وکړل دا منافقان چې په خدای ایمان نه ونه دا غي څنګه ګډوډ شو او دا غیب مقابل کې ته پیغمبر ته ګوره چې هغه څنګه نمونه پیدا کړ. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د او ترکیدو یا د یریدو یا د هغه د غبراویدو سره شایبه او سره نام و نشان نشته په دې تاریخ کې. منافقان هم دا اعتراض نه دی کړی په پیغمبر باندې چې راغه نعوذ بالله هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په هغه وخت کې لګونه غبراو یا په یره کې یا خپه وو یا دا او یا دا دا اعتراض هغه منافقان هم نه دی کړی. نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جوان کستا سو دا پارا مکمل نمونہ دا او لمن کانا یرجو اللہ والیوم الاخرہ غیر مسلم سڑے خود آگا نمونہ نجوڑی خود آگا صحبت نمونہ جوڑی چی یرجو اللہ والیوم الاخر چی اللہ تعالیٰ دا ملاقات امید ساتھ دا دو خبر شوی یو درے میں خبر اڈی رضیات آہم دا آگا سدا آگا دادا چی کم خلق ہوئی چی حدیث حجت ندے نو دا آگا نا دا تپوس کیوں چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسوہ چی دا اسوه چې الله تعالی وی دا اسوه تن حسنه دا اسوه حسنه یواز دا خلکو د پاره ده چې هغه وخت موجود که زمون د پاره ده نو زمون د پاره ده موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم اسوه حسنه مده سنه پته لګي خدا حدیث نه پته لګي کنه
نو دا قیامت پورے چکم خلق را روان دی دا غید پارا دا پیغمبر پا جون کی اسوہ حسنہ دردے مانا دارا چھ دا پیغمبر سیرت محفوظ دے نو دا پیغمبر سیرت محفوظ نوے نو دا قیامت پورے دا خلق دا پارا با اسوہ حسنہ سندوے دا خو بالکی گر دا پیغمبر سیرت محفوظ شی او سیرت دا پیغمبر دا حدیث دا پیغمبر دے سیرت دا پیغمبر دا سنت دا پیغمبر دے نو دا پیغمبر سیرت او سنت او حدیث ہم دا یو شے دے نو سب کے فرق اچھا لفظی فرق تو نو آجو دا خبر دا خنو شے یو دے کن نو دا با دا قیامت پورے علا نمونائی جدا محفوظی کنا نو تچے بے جدا قرآن دا حفاظت وعدہ شوی دا او دا پیغمبر دا سنت دا حفاظت وعدہ ندا شوی نو دا وعدہ دا کنا دا وعدی دا لفظ دا وعدی تا یادے دا لفظ دا وعدی چی پکر آگلی نو تا دا یو لفظ پیجنے کنورم سا پیجنے یو آجو دا وعدی لفظ ہمیں پیجنے کنا دا پا مفہوم پا معنا بانیم زان پو یو لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة او لمن كان يرجو الله واليوم الاخر نو تد اللہ تعالی د ملاقات امید ساتھی کنا ساتھی تپ اللہ تعالی او اخرت باندې عقیدہ ساتھی کنا ساتھی نو کته پہ ساتھی ہوتا د پار نمونہ دنج نمونہ د کم جانا ویرا پیدا کے خدا حدیث نہ ویرا پیدا کے کنا د سنت نہ ویرا پیدا کے کنا د سیرت رسول نہ ویرا پیدا کے کنا بل اس طریقہ دا خجی وذکر اللہ کثیرا اللہ تعالیٰ ڈیر ڈیر یادی دا مطلب شنو اغتب اللہ تعالیٰ دا پیغمبر دا اسوے دا دے اتباع توفیق ورکی او چھ خدے نیا دی نو دا منافق دے چھ لگی یادی دا منافق دے لکہ قرآن دا منافقان ببارک وے ولا یذکرون اللہ الا قلیلا اخی لگی یادی نو چھ تا خدے نیا دے ہاں نو تا با توفیق سمیلاو شی تو پتہ نہ لگی سے یاد ہے غامدی پتہ نہ لگی چاہے امریکہ امریکہ یاد ہے کہ یہودی یہودی یاد ہے کہ سے یاد ہے خدا یاد ہے والے خدا خبر بے بیان نہ کہو لے دا غامدی دا خبر کوئی کہ چاہے خدا یاد ہے والے خدا خبر بے نہ کہو ولما رأى المؤمنون الأحزاب او کل چوین مومنان کل چولی مومنان دے ڈل لرا ڈلے دا پارٹیاں نہیں ولی دی نو قالو دی وی ھذا ما وعدنا الله ورسوله دا ہم اغشے دے چ وعدے کردے اللہ تعالی مسرو دا پیغمبرو